السلام علیکم و رحمت الله و برکات جوړ په خیر تاسو پام راړم لژوند څخه د دې سات خبري ټولګي ته په پیل کې په افغانستان کې د ټولګډونو حکومت پر جوړیدو د ایرانی چارواکو ټینګار د ایران د بهرنی چارو وزیر وایي د افغانستان روانه کشاله په دې هیواد کې د یو ټولګډونو حکومت له رامنځته کېدو وروسته حل کېدلی سي. په افغانستان کې د روان کړکېچ حل لاره د ټولو قومونو په ګډون د یو ټول شموله حکومت جوړېدل دي. د امریکا څخه د افغانستان د کنګل سوي شتمنۍ ازادېدو په تړاو د چین غوښتنه کارپوهان وایي د افغانستان روان اقتصادي وضعیت ته په کتو چې امریکا افغانستان کنګل سوي شتمنۍ بیرته افغانانو ته ورکړي. در شرایط اوضاع کنونی که مردم افغانستان به کمک‌های اقتصادی و بشردوستانه جامعه جهانی اشد ضرورت دارند، مسلوط ماندن پولهای افغانستان از طریق بانک‌های جهانی و بخصوص ایالات متحده آمریکا از یک طرف جهاد در حق مردم افغانستان است. په افغانستان کې شته امن او سوله نړیوال نسی زغملی شنونکي وایي له کلونو وروسته په افغانستان کې سوله امن راغلی چې په باور یې دا نړیوال هیوادونه نسی زغملی. یو د افغانستان استقلال، ازادي او اسلامي نظام دا زما فکر باندې هغه شیان دي چې هغه دوی دا په ځان باندې منلی نشي. د 2022 کال تر پایه په ټوله نړۍ کې د 9.2 میلیونو افغانانو بې ځایه کېدل. د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمیشنري وایي چې د 2022 کال تر پایه په ټوله نړۍ کې 9.2 میلیونه بې ځایه سوي افغانان ثبت سوي دي. د 2022 کال تر پایه په ټوله نړۍ کې 9.2 میلیونه بې ځایه شوي افغانان ثبت شوي دي. همدارس په افغانستان کې 3.25 میلیونه وګړي په کور دننه بې ځایه شوي دي. اوس هم بشپړ خبرونه. د افغانستان روانه کشاله په دې هیواد کې د یو ټول ګډونو حکومت له رامنځته کېدو وروسته حل کېدای سي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر د آذربایجان پلازمینه باکو کې د ناپیلو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په غونډه کې وویل په افغانستان کې د روان کړکېچ حل لاره د ټولو قومونو په ګډون د یو ټول شموله حکومت جوړول بللی دي. نوموړي همداراز زیاته کړې افغانستان له څو لسیزو راهیسې له بې ثباتۍ او کړکېچ څخه کړېږي، خو د اسلامي امارت چارواکو تل ویلي چې حکومت یې ټول ګډونه دی، د نظام جوړښت یې د افغانانو ترمنځ کار بللی دی. په ورته وخت کې شنونکي وایي ایران په ګډون نړیوال هیوادونه د خپلو ګټو لپاره په افغانستان کې هڅه کوي تر څو د دوی د ګټو موخه ترلاسه کېدو لپاره یو ټول ګډونه حکومت رامنځته کړي. ایرانی چارواکو یو ځل بیا په افغانستان کې د ټول ګډونو حکومت د جوړېدو غوښتنه کړې ده. د ایران د بهرنیو چارو وزیر پرون د آذربایجان پلازمینه باکو کې د ناپیلو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په غونډه کې وویل په افغانستان کې د روان کړکېچ حل لاره د ټولو قومونو په ګډون د یو ټول شموله حکومت جوړول دي. په افغانستان کې د روان کړکېچ حل لاره د ټولو قومونو په ګډون د یو ټول شموله حکومت جوړېدل دي. له دې سره هممهاله د چارو شنونکي وایي اسلامي امارت له ټولې نړۍ سره د نیکو اړیکو غوښتنه کړې ده، او پر وینا یې د رسمیت پیژندنې لپاره ټول شرطونه اسلامي امارت پر ځان عملي کړي دي. همداراز دوی د رسمیت پیژندنې په برخه کې نړیوال په دوه مخي سیاست تورنوي. اوس چې د بایډن په شمول او ځینې نورو او هغه حقایق درک کړل او موږ هغه ته ښه راغلاست وایي دا ټول ملت 45 میلیونه، خو موږ د کې نړیوال مقصر ګڼو. اسلامي امارت ذره قدر د نړیوالو په ارتباط کې مقصر نه ده، نه ګاونډیانو سره، نه کوم شرایط چې د رسمیت پیژندنې هغه او د اړیکو روغېدو یې هغه اسلامي امارت ځان باندې سل په سل عملي کړي. څه نواقص به د ولس په ارتباط کې وي هغه د موږ کورنۍ مسله ده، هغه کې نړیوال داغه نه لري. هر کوی قدام ممیزه کس وایي کې د هغې آخر کې وایي ټکی ټکی نیست، څوک د چغه نواقص ون لري داخلي هغو کې انسانان چې انسان پیدا شوی ورسره نواقص هم ملګري دي. خو د نړیوالو ګاونډیانو 206 ملکو په ارتباط کې اسلامي امارت ذره قدر تقصیر نه ده کړی. نړیوال دي چې اسلامي امارت سره د مور مری سلوک کوي. بل لور ته د اسلامي امارت مرکزی ویان ذبیح الله مجاهد له رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې په افغانستان کې نظام جوړونه د افغانانو کار دی او د اسلامي امارت حکومت ټول ګډونه دی.
د اسلامي امارت حکومت ټول ګډونه ده په افغانستان کې نظام جوړیدل او یا هم د نظام څرنګواله د افغانانو کار ده او دا د نورو هیوادونو پورې هیڅ تړاو نه لري. د دې ترڅنګ کارپوهان وای نړۍ د دریمګړي پر ځای د اسلامي امارت له چارواکو سره په مستقیم ډول خبرې پیل کړي ترڅو ستونزو ته حل لارې پیدا کړل شي. دغه راز شنونکي له نړۍ سره د اسلامي امارت پر تعامل ټینګار کوي. که ملګري ملتونه غواړي په واقعي شکل سره دا ولس پس له درې څلوېښتو کالو د دغو ستونزو غمیزو څخه وژغوري، د دوی باصلاحیت استازی، د نړیوالو باصلاحیت استازی را دي شي داخل د افغانستان ته د همدغه امارت اسلامي سره د خبرې وکړي چې د دوی ستونزه د امارت اسلامي سره څه ده. موږ په دې درې څلوېښتو کالو کې څه د پاسه درې میلیونه د دغه هیواد وګړي له لاسه ورکړه. درې څلوېښت کاله جګړه په یو هیواد کې د تاریخ ډیره اوږده جګړه ده. نه نړیوال غواړي، نه دا بشر دوسته خلق غواړي، نه عدالت شتون لري، نه بشر دوستي او نه دیموکراسي. که دغو شیانو ته درنښت وای افغانستان ستونزه به اوس ډیره پخوا حل شوې. ایران یو له هغه هیوادونو دی چې په افغانستان کې د اسلامي امارت له بیا واکمنۍ وروسته خپل سفارت پرانستی او د اسلامي امارت له حکومت سره نږدې اړیکې پالي. دا یادونې وړ ده چې د نږدې دوه کلونو په تیریدو سره لا هم د نړۍ هیڅ کوم هیواد د اسلامي امارت حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. د افغانستان کنګل سوي شتمنۍ پر ازادېدو د چین ټینګار. چینی چارواکو دا ځل له اسلامي امارت سره د تعامل سربیره ویلي امریکا دی د افغانستان کنګل سوي شتمنۍ ورکړي. د چین د بهرنیو چارو وزارت د متحده ایالاتونو له حکومت څخه غوښتي چې د افغانستان کنګل سوي شتمنۍ بیرته افغانانو ته ورکړي. همداراز کارپوهان وایي د افغانستان روان اقتصادي وضعیت ته په کتو سره په کار ده چې امریکا د افغانستان کنګل سوي شتمنۍ بیرته افغانانو ته ورکړي. د یادونې وړ ده چې واکته د سرپرست حکومت له رسیدو سره سم امریکا د افغانستان بانک شتمنۍ کنګل کړه او دغه راز پر افغانستان یې پر یو شمېر اقتصادي بندیزونه هم ولګول چې دا چاره په افغانستان کې پراخ بشري ناورین سبب سوه. د چین د بهرنیو چارو وزارت ویان د چین په پیکینګ ښار کې خبریالانو ته ویلي چې امریکا باید د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ آزاد کړي. هغه زیاته کړې امریکا باید د دې ترڅنګ پر افغانستان لګول شوي یو اړخیز بندیزونه هم لرې کړي. چینایي چارواکو تر دې وړاندې هم له اسلامي امارت سره په تعامل او په امریکا کې د افغانستان د کنګل شوي شتمنیو د ازادېدو غوښتنه کړې وه. د یاد وزارت ویان وایي چې امریکا دې د افغانستان بانک کنګل شوي شتمنۍ بیرته افغانانو ته په واک کې ورکړي. امریکا د افغانستان بانک کنګل شوې شتمنۍ بیرته افغانانو ته ورکړي او باید د دې ترڅنګ پر افغانستان لګول شوي یو اړخیز بندیزونه هم لري کړي. شنونکي وایي امریکا پر یو اړخیزه توګه د افغانستان شتمنۍ باندې ولکه اچولې چې پر وینا یې دا د افغانانو حق دی چې باید ورکړل شي. دوی ټینګار کوي چې د هیواد روان اقتصادي وضعیت تر ډیره پورې لړزیدلی او دا مقدار له افغانانو سره مرسته کولی شي. در شرایط اوضاع کنونی که مردم افغانستان با کمک‌های اقتصادی و بشردوستانه جامعه جهانی اشد ضرورت دارند، مسدود ماندن که پول‌های افغانستان از طریق بانک‌های جهانی و بخصوص ایالات متحده آمریکا از یک طرف جهاد در حق مردم افغانستان است و جانب هم مربوط میشه به مسئله به رسمیت شناختن حکومت آینده افغانستان. به این خاطر به حکومت سرپرست فعلی افغانستان لازم است تا اقدامات جدی و ضروری را در قسمت ایجاد حکومت فراگیر ملی که در حقیقت مشروعیت مردمی و ملی داشته باشد و بتواند قناعت جامعه جهانی و همه سازمان‌های بین‌المللی را فراهم بسازد اقدام نماید تا با ایجاد چنین حکومت مورد قبول برای همه نه تنها مسئله منجمد ماندن پول‌های افغانستان حل گردد بلکه تمام سایر پروژه‌های اقتصادی و بزرگ که در افغانستان فعلا متوقف شده دوباره از سر گرفته شود تا افغانستان از نگاه اقتصاد پای خود استفاده شود و مردم ما به رفاه و آسایش برسند. یو شمیر نور بیا وایي د افغانستان د کنګل شوو پیسو موضوع اوس مهال سیاسي اړخ پیدا کړی چې پر وینا یې دا پیسې هغه مهال ازادېدلی شي چې په هیواد کې یو پراخ بنسټه او په خبره یې یو متخصص حکومت رامنځته شي. نو زه فکر کوم د افغانستان مسایل دا یو جهانی مسله ده. د افغانستان مسله او دا چې په رسمیت نه پیژندل کیږي دا هم یو موضوع ده.
او افغانستان پیسې هم چې کنګل شوي دي زه فکر کوم داسې یو سیاسي موضوع ده چې دا باید هغه وخت حلېدلی شي چې په افغانستان کې یو متخصص حکومت رامنځته شي یو مشروع حکومت چې د خلکو د منلو وړ وي د جهان دپاره د منلو وړ وي او دا حکومت رامنځته شي او د سرپرستۍ څخه خلاص شي او دنیاوال په رسمیت وپېژني نو دا پیسې به هم فکر کوم چې آزاد شي. دا یادونې وړ دی چې د اسلامي امارت له بیا واکمنۍ سره سم د امریکا حکومت د افغانستان 1 میلیارد امریکایي ډالر شتمنۍ چې د دغه هیواد د فدرال بانک په زیرمو کې وه ګنګل او وروسته بیا د امریکا ولسمشر جو بایډن د دغه شتمنیو نیمه برخه د سپتمبر د 11مې پیښې د قربانیانو کورنیو لپاره ځانګړې کړه. په افغانستان کې شته امن او سوله نړیوال نسی زغملی. د چارو شنونکي د کورنیو چارو سرپرست وزیر هغه څرګندونو ته چې ویلی دی نړیوال ځکه د اسلامي امارت حکومت په رسمیت نه پیژني چې دوی یې غوښتنې نه دي منلي، وایي له کلونو وروسته په افغانستان کې سوله امن راغلی چې پر باور یې دا نړیوال هیوادونه نسی زغملی. دوی وایي نړیوال په افغانستان کې د اسلامي نظام سره ستونزه لري او ټینګار کوي په افغانستان کې دیموکراسي او د بهرنیو هیوادونو لاسوهنې ته اوس مهال زمینه نه ده برابره. په ورته وخت کې یو شمیر نور بیا د اسلامي امارت پر روان سیاست نیوکه کوي او وایي نجونو ته د زده کړو او میرمنو ته د کار کولو ترڅنګ له نړۍ سره سیاسي تعامل وکړي. نړیوال په افغانستان کې د اسلامي نظام له شتون سره مخالفت لري. د چارو شنونکي د کورنیو چارو سرپرست وزیر وروستیو څرګندونو په اړه وایي د رسمیت پیژندنې موضوع تر ډیره پورې نړیوالو هیوادونو د خپلو ګټو ساتلو لپاره سخته کړې ده چې پر باور یې نړیوال هیوادونه یې نشي زغملی. دوی وایي نړیوال په افغانستان کې د اسلامي نظام سره ستونزې لري او ټینګار کوي په افغانستان کې ډیموکراسي او د بهرنیو هیوادونو لاسوهنې ته اوس مهال زمینه نه ده برابره. دا چې خلیفه صاحب وایي چې موږ د خارجیانو فرمایشات نه دي منلي نو ځکه مې په رسمیت باندې نه پېژني، نو دا خو په ده پورې اړه لري چې دی دې ته تشریح ورکړي فرمایشات عبارت د څه څخه دي. خو زه چې فکر کوم دلته د خارجیانو دپاره څو شیان دي، دلته یو د افغانستان استقلال، ازادي او اسلامي نظام. دا زما فکر باندې هغه شیان دي چې هغه دوی دا په ځان باندې منلی نشي، نو ځکه چې د ډېره وخته سره دا کوشش دوی کړی دی چې په افغانستان کې ډیموکراسي راشي. اسلامي نظام چې دی هغه د ډیموکراسي سره درست نه راځي، نو په دغه نسبت باندې دوی نه غواړي چې هغه د دوی د ډیموکراسي کوششونه چې دوی کړي وو هغه کوششونه له منځه ولاړ شي. له دې سره هم مهاله یو شمیر نور بیا د اسلامي امارت پر روان سیاست نیوکه کوي او وایي سرپرست حکومت د خلکو ته په کور دننه کاري فرصتونه برابر کړي. دوی ټینګار کوي چې دمګړی خلک له ګڼو اقتصادي ستونزو سره مخ دي. کوم آبادي مونږ خو آبادي که چېرې ته پل راته جوړې دا زما هېڅ په درد نه خوري. پل راته مه جوړوه، زما نس مور کړه، ما ته تحصیل د زمینه مساعد کړه، ما ته ژوند جوړ کړه، ما ته زمینه راکړه چې زه وخاندم، ما ته پل مه جوړوه، ما ته فابریکه مه جوړوه، ما ته ډوډۍ راکړه. ما واورېده د یو جنرال صاحب د طاقت چې وویلې چې زه د اختر په ورځ وږی وم، دا یو نفر وویلې چې زه وږی یم. سلویخ میلیون انسان په افغانستان کې اوږی دي، کار نشته، بار نشته، سلویخ میلیون ډالر راځي او دوی په خپل منځ کې تقسیموي. ملت هغوی نه خو نن دا ملت اوږی دغه کومکونه د خارجي چې هر افغان کومک او د کور تنی بیا ته ګوره چې په افغانستان کې څه فجایع رامنځته شي. دغه راز کارپوهان وایي د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې لپاره نړیوال د خپلو ګټو لپاره کار کوي او وایي بهرني هیوادونه د رسمیت پیژندنې په برخه کې هم ورته غوښتنې لري. که چیرې زمونږ په دغه داسې غوښتنې وي چې زمونږ اسلام ته پکې مشکل وي او زمونږ کلتور ته پکې مشکل وي، مونږ هم بیا د کورنیو چارو وزیر دغه څرګندونې تاییدوو. د دوی سره په هماهنګۍ وایو چې بالکل هم داسې څه باید ورنه کړل شي په افغانستان کې چې دوی بیا زمونږ دین اسلام ته هم پکې مشکل وي او زمونږ کلتور ته هم پکې مشکل وي. ځکه چې که چیرې داسې څه ورکړل شي بیا د 15 کاله جنګ په څه معنا او 15 کاله دلته په افغانستان کې مارګ ژوله په څه معنا دلته د افغانستان دومره طبیعي خوا تبول په څه معنا، نو زه وایم چې بالکل هم که چیرې داسې غوښتنې وي چې هغه نامشروع غوښتنې وي د اسلام سره په ټکر کې وي، بالکل دم بیا دوی ته په دې اړه اجازه نه ورکول کېږي او دوی سره دغه غوښتنې نه منل کېږي.
دا په داسې حال کې د چې څو ورځې وړاندې د کورنۍ چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی په خپلو خبرو کې وویل نړیوال مو حکومت ځکه په رسمیت نه پیژني چې د دوی فرمایشات مو نه دي منلي، خو د نږدې دوه کلونو په تیریدو بیا هم د نړۍ هیڅ هیواد د اسلامي امارت حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. د 2022 کال تر پایه په ټوله نړۍ کې د 9.2 میلیونه افغانانو بې ځای کېدل. د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمیشنری یو این ایچ سی آر وای د 2022 کال تر پایه په ټوله نړۍ کې 9.2 میلیونه بې ځای سوي افغانان ثبت سوي دي. د یاد سازمان له خوا د خپره سوي راپور له مخې له دې څخه 8.5 میلیونه یې په آسیا کې او پاتې نور یې په سویل لویدیځ آسیا کې ژوند کوي. ملګرو ملتونه وایي دا شمیره د 2022 کال په پرتله 23 سلنه زیاته شي. د ملګرو ملتونو د مهاجرت اداره وایي په افغانستان کې 3.5 میلیونه په کور دننه بې ځای سوي دي. په دې تړاو د چارو شرونکي وایي د کډوالۍ د مخنیوي لپاره دي بنسټیز کارونه ترسره سي او په خبره خلکو ته دي په هیواد کې کاري فرصتونه برابر کړل سي. په کور دننه او بهرنیو هیوادونو ته د افغانانو کډوال کېدو د شمیر په پار تازه د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمیشنری تازه ارقام خپاره کړي دي. یاد ادارې په خپل راپور کې ویلي چې د 2022 کال تر پایه په ټوله نړۍ کې 9.2 میلیونه بې ځایه شوي افغانان ثبت شوي دي. د یاد سازمان لخوا د خپاره شوي راپور له مخې له دې څخه 8.5 میلیونه یې په آسیا کې او په نوری په سویل لویدیځه آسیا کې ژوند کوي. د 2022 کال تر پایه په ټوله نړۍ کې 9.2 میلیونه بې ځای شوي افغانان ثبت شوي دي. همداراز په افغانستان کې 3.25 میلیونه وګړي په کور دننه بې ځای شوي دي. شنون کې د کډوالۍ لامل په کور دننه بیکاري د توکمونو د امنیت نه خوندیتوب ګوته کوي. دوی وایي د کډوالۍ د مخنیوي لپاره د پراخ بنسټه پلان جوړ کړل شي. همدارس دوی لا سرپرست حکومت نه غوښتنه کوي چې په کور دننه د خلکو ته کاري فرصتونه برابر کړي. پدیده مهاجرت د افغانستان بسیار گسترده است. انبوست یعنی افغانها به طور کتلوی انبوهی افغانستان ترک میکنند. جلوگیری از این پروسه کار دشواری است، کار آسانی نیست. تنها از عهده حکومت افغانستان این برآورده شده نمیتونه. بهتر است که حکومت افغانستان با نهادهای جهانی همکاری کنه، همکاریشان را دعوت کنه، با کشورهای همسایه منطقه وارد گفتگو شود در این زمینه و حداقل امو زمینه ها یا دلایلی که سبب مهاجرت میشه بر رفع او بکوشه، مثلا تامین امنیت دائمی، تامین مسئولیت افراد، خانواده ها، شخصیت و هویت فرهنگی افراد و ایجاد زمینه های کار، فرصت های کاری برای افغان ها، بخصوص برای قشر جوان میتونه در این راست ها برنامه گذاری کنه. همدار از د چارو شنون کی وایي په هیواد کې وروستیو جګړو او ناامنیو زیات شمیر افغانان بهرنیو هیوادونو ته کډوال کړل. دوی وایي له تیرو دوو کلونو راهیسې په افغانستان کې بیکاري زیاته شوې چې په خبره یې خلک یې کډوالۍ ته اړ کړي دي. لکه څنګه چې موږ ټول پوهیږو چې افغان دولت د ورځنۍ چارو د پرمخ بیولو لپاره د ملګرو ملتونو په مرستو او خصوصي اقتصادي سپورونو باندې ډیره تکیه کوي. پرته له بهرنۍ مرستو او خصوصي سپورونو به عام افغانان د هغه څه څخه ډېر زیانمن کړی شي چې اوس یې ځوروي. د کډوالو د ستونزو یوازینی لوی عامل په اوسنی وخت کې اقتصادي رکود دی، نو ځکه افغانستان د اقتصادي ستونزو سره مخ دی. په حقیقت کې د افغانستان اقتصاد یو موسمي او مصرفي اقتصاد دی او دولت یوازې د ګمرکي محصولاتو په اساس باندې چلیږي. او بل دا چې زمونږ محصولات او محصولات او واردات متوازن نه دي. موږ د محصولاتو په پرتله توکي ډېر واردو او دا هم د اقتصادي پرمختګ لپاره یو لوی خنډ ګرځېدی شي. د یادونې وړ ده چې له وروستیو سیاسي تحولاتو وروسته د افغان مهاجرینو په شمیر کې زیاتوالی راغلی او ډیری کډوال ځوانان دي چې د کار په لټه کې نورو هیوادونو ته تللي دي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې له ایران او پاکستان هیواد څخه زیات شمیر افغانان هیواد ته راستنه شوي دي.
د کانونو او پټرولي مزرات په روزګان ولایت کې د څلورو کانونو د تړونو له لاسلیکولو خبر ورکوي. د یاد وزارت فیاند وایي د روزګان د پولورایټ او فیروزی کانونو تړونونه له څلورو کورنیو شرکتونو سره لاسلیک سوي او د یاد شرکتونه باید د تړون شرایطو ته په پام کانونه استخراج کړي. له دې سره سم د کانونو او صنایعو خونه وایي د کانونو د تړونو ورکړه باید په رڼا توګه ترسره سي او همداراز ګټون کې شرکتونه باید د یادو کانونو د پروسس چارې په کور دننه ترسره کړي. بل لوري د سوداګرۍ او پانګونې خونه بیا وایي تیر کال د 450 میلیون ډالرو په ارزښت د افغانستان معدني مواد نور هیوادونو ته صادر سوي او په وینا یې که د کانونو په راویستو کې اسانتیاوې رامنځته سي نو هیوادوالو ته د کاري زمینو له برابرېدو سربیره به د هیواد عواید هم ډیر سي. د روغتیا نړیوال سازمان وایي چې په تیرو شپږ میاشتو کې د ساري او موسمي ناروغیو له کبله 124 تنه افغانان مړه سوي دي. دې سازمان په خپل یو تازه راپور کې ویلي چې په افغانستان کې د 2023 کال په شپږمه اونۍ کې د کانګو شری اسهال کووید 19 او ډنګي ناروغۍ له امله 4 تنه او د 2022 کال د جنوري له لومړۍ نیټې د همدې کال د جولای تر لومړۍ نیټې 124 کسان مړه سوي دي. د دې راپور پر بنسټ د روان میلادي کال د جون میاشتې له 15مې د جولای تر لومړۍ نیټې د کانګو ناروغۍ د 224 پیښو په اړه راپور نور کول سوي چې 45 یې پی سی آر تایید کړي. راپور زیاتوي د کانګو ناروغۍ له امله په یاد یوه اونۍ کې 3 تنه مړه سوي خو د 2023 کال له پیله تر اوسه بیا 422 کسان په دې ناروغۍ اخته سوي چې 15 تنه پکې مړه سوي دي. د کورنۍ چارو وزارت وایي چې تر اوسه د کابل په ګډون د هیواد له بیلابیلو ولایتونو څخه 15,301 سوالګر ټول کړي چې له ډلې یې 11,201 سوالګر میرمنې دي. سرچینه زیاتوي د ټولو سوالګرو له ډلې 14,363 د مرستو لپاره مستحق ګڼل سوي او پاتې 6,970 مسلکي پیژندل سوي دي. خو یو شمېر سوالګري میرمنې وایي چې د بایومیټریک وروسته یې هم لا معاشونه نه دي ترلاسه کړي. هیواد کې د ښځو او نجونو پر زده کړو او کار بندیز د کاري زمینې نشتون بېوزلي او وزګارتیا د هغو لاملونو ګڼل کېږي چې له کبله یې میرمنې سوال کولو ته مخه کړې ده. که څه هم د کورنۍ چارو وزارت کابل کې د سوالګرو ټولولو بهیر له بشپړېدو خبر ورکوي خو لا هم د کابل په بېلابېلو سیمو کې لیدل کېږي چې میرمنې له خلکو سوال کوي او لوستې ښځې هم پکې شاملې دي. د خوړو نړیوال پروګرام وایي له افغانستان سره د نغدي مرستو له امله د بهرني اثارو پر وړاندې د افغان بانکنوټونو ارزښت ثابت پاتې دی. دغه پروګرام په یوه تازه راپور کې ویلي چې افغانستان د ملګرو ملتونو د نغدي مرستو بستې لامل سوی چې د بهرنیو اثارو په ځانګړي ډول د امریکایي ډالر پر وړاندې د افغاني بانکنوټونو بای پیاوړي وي. په راپور کې ویل سوي چې د ملګرو ملتونو سازمان د 2022 کال له پیل څخه د روان کال تر مارچ میاشتې پورې افغانستان ته نغدي بستې انتقال کړي. د دغه راپور پر بنسټ د دې ترڅنګ د افغانستان اوسنیو چارواکو د بهرني اثارو د قاچاق مخه هم نیولې چې د دواړو هڅو له امله د بهرني اثارو پر وړاندې د افغانیو بایې ثابتې پاتې سوي. په راپور کې دا هم راغلي چې د بهرني اثارو پر وړاندې د افغانیو د بایې ثابت پاتې کېدل د اقتصادي ودې په برخه کې یو مثبت ګام بلل کېدای سي او دا هم د افغانۍ پر وړاندې د بهرني اثارو بای. اوس هم د هوا حالت د خپل ټول خبري همکاران څخه پمننه شوخت.